پاکستان د لا تباه کېدو په لور پاکستانی کلداري تاریخي ریکارډ جوړ کړ. دا چې څنګه سلامونه لیدونکو ویډیو تر پای او ګوري او مینا ټی وی چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. نوې ګډې شوې وبا یا کورونا وایروس د نړۍ نږدې هر هیواد ته زیان اړولی دی، خو پاکستانی کلداري ډیره زیاته راغورځولې ده. پاکستان چې د کاروبار ډیر دارومدار یې پر چین دی، نن سبا له سخت اقتصادي بدحالۍ سره مخامخ دی. په پاکستان کې د ونډو بازار یا سټاک اکسچینج 1220 درجې راپریوتی چې پر پاکستانی کلداره یې سخت اثر کړی دی. پاکستانی کلداره د ونډو د بازار له رالویدلو سره هم مهاله د ډالر په مقابل کې 80 پیسې رالویدلې، چې اوس مهال یو ډالر د 168 کلدارو سره برابر دی. اقتصاد پوهان وایي چې د پاکستان اقتصاد په زغرده لاندې روان دی او دم ګړی داسې ښکاري چې د هرې ورځې په تیریدو سره اقتصادي ستونزې لا نورې زیاتیږي. کرونا وایروس په نړیواله کچه پر اقتصاد باندې بد اغیز کړی دی. د لسګونو هیوادونو وګړي سفرونه نه کوي او نړیوال یا هوایی شرکتونه له ستونزو سره مخامخ دي. تیره ورځ د پاکستان د ونډو په بازار کې د 4.5% کمبود راغلی و، او د پنجشنبې په سهار چې کله د ونډو بازار پرانیستل شو د 6.9 و، خو د هرې لحظې په تیریدو سره کوز روان و. د خبریال ویبپاڼې همکار اجمیر خان وایي چې د ورځې تر پایه د پاکستان په کراچۍ کې د ونډو بازار 5.9 ته رالویدلی و او تقریبا 100 کمپنۍ سخت تاواني شوې. ګرانو کتونکو، تاسو د یاد راپور او د دغې خبرې په اړه کوم نظر ورکوئ؟ نظریات او تبصرې مې له موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ، او د نورو ویډیوګانو لپاره د مینا یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.